کچېرې تا په 2002 کال یا 2000 کال کې یو پروډکټ را جوړاو، کتاب دې لیکو، یو سافټویر دې جوړاو، هر څه چې ول یو اپلیکیشن دې جوړاو، ټول نه غټ چیلنج او غټ مشکل به چې ته ورسره مخامخ کېدې چې شی آډینس ته رسول. تا به اډورټایزمنټ کاوه، مجبورولې، ټي وي اډس به د تلویزیونو کې به نشر کاوه چې ډېر قیمته ول. اوس هم تاسو تلویزیون اعلان نه وکړئ، ډېر قیمته دي. پرنټینګ اډس به دې جوړول، پرنټ کول به دې، بروشر به دې جوړول، هر چېرته به دې اچولې، بل بورډز به دې جوړول. یعنې په دې مارکیټینګ کې تا دونه زیات مصرف راتو. ریډیو کې به د اعلان ورکوه هغه وختونو کې چې دغسې یو پروډکټ راغلی دا، ډایرکټ سیل به دې کول، ډېر په سخته باندې رسېدل، ډېر زیاتې پیسې لګېدلې. باوجود چې ډېر زیاتې پیسې هم لګېدلې، بیا هم ډېر ضعیفه خلکو یا ضعیفه مقدار خلکو ته رسېدو. هغه آډینس چې تا ته پکار دي هغوی ته نه رسېدو. اوس که دې وخت کې ګورو، دې زمان کې ګورو، دې سره سره چې موږ هغه ټریډیشنل مارکیټینګ لرو، ټي وي اډس او بروشر او فلایر او بلبورډ، دا ټول ټریډیشنل مارکیټینګ راځي. ورسره موږ ډیجیټل مارکیټینګ لرو. ډیجیټل مارکیټینګ نظر د ټریډیشنل مارکیټینګ کې ډېر مؤثره ده، ارزانه هم ده، پیسې دې په هغونه نه مصرفېږي څونه چې تا په ټریډیشنل مارکیټینګ کې مصرفېدو. او کنفیګر کولی شي خپله یې سیټ کولی شي چې ته چا شاته غواړې دا تا پروډکټ وښودل شي. مؤثره ده، ارزانه ده او کنفیګریبل ده. خپله یې کنفیګر کولی شي چې کم قسم خلکو ته دا پروډکټ خپل رسول غواړي. څو شیان دي چې تا ته اجازه درکړي ته ډیجیټلی خپل پروډکټ مارکیټ کې او خلکو ته ورسوي. یو سرچ انجن ده، دویم ورپسې موږ سره ویب سایټ شته دي، دریم موږ سره سوشل میډیا شته دي، سوشل میډیا پلیټفارمز دي، څلورم موږ سره ایمیلز شته دي، ایمیل مارکیټ. دا ټول د مارکیټینګ لارې دي. کولی شي د هر یو لار نه ته مارکیټینګ وکړي خپل. ایمنګه خبره به دلته په شي باندې اوسي، سوشل میډیا پلیټفارمز باندې اوسي، چې څنګه ته سوشل میډیا پلیټفارمز استفاده کولی شي چې دا پروډکټ، کتاب، د اپ، اپلیکیشن، سافټویر، هر څه چې دا څنګه کولی شي ته پروموټ کړي خلکو ته. د سوشل میډیا پلیټفارمز خوبیان باندې راځو، ګورو چې څه خوبیان نه لري. ولې ته باید سوشل میډیا پلیټفارمز ولري ته چې کله غواړې مارکیټینګ وکړې یا غواړې خپل پروډکټ ډېرو خلکو ته ورسوي. اول خو چې دا کوم خپل پروډکټ لري هغه په ډېر لوړه سطحه ټارګټ باندې ته خلکو ته رسولی شي، ډېرو خلکو ته یې رسولی شي په کم وخت کې. دا ولینۍ غټه فایده ده سوشل میډیا پلیټفارمز. دویم دا ده چې څنګه ته ډېر خلک ټارګټ کولی شي، هماغومره ډېر خلک خبرېدلی شي د تا پروډکټ نه. چې کله ته ډېر خلک خبرې نو هغه تا پروډکټ ډېر خلک هم اخیستلی شي، نظر د دې نه چې ته ټریډیشنل مارکیټینګ وکړي. اوس که 1 لک خلک خبر شي چې تا داسې پروډکټ شته ده، 1 لک خلکو کې که چیرې 10% هم دلچسپي ولري راشي تا پروډکټ واخلي، نو څونه شو؟ 10% یې 10,000 شول. ما په خیال 1% هم راشي 1000 نفره هم چې ته وکولی شي میاشت کې تا پروډکټ واخلي، تا ته کفایت کوي. ما په نظر چې شروع کې ته سوشل میډیا مارکیټینګ شروع کړي. دریمه خوبي دا ده چې دا ارزانه ده، چې څونه مصارف تا په ټریډیشنل مارکیټینګ راځي هغونه ډېر کم هغې نه تا په ډیجیټل مارکیټینګ راځي. څونه زیات مصرف چې ته په ټریډیشنل مارکیټینګ کې کوې کم خلکو ته رسیږي، هغونه کم مصرف سره ډېرو خلکو ته تا په ډیجیټل مارکیټینګ کې رسیږي. دا د سوشل میډیا پلیټفارمز بل پلس پوینټ. دا مصرف زه کوم چې ته پیډ مارکیټینګ هم کولی شي او ارګانیک هم کولی شي. ارګانیک مطلب بغیر د مصرف همداسې کانټینټ له طریقې نه خلک تا ته ورو ورو راځي خبرې، او چې کله سپانسر کوي پیسې پې لګوي، هغه ته ټارګټ ورکوي چې دونه خلکو ته ما دونه وخت کې دا ورسوه، هغه بیا پیسې اخلي اډورټایزمنټ لپاره. بله خبره دا ده چې ته خپل د آډین ټایپس پیدا کولی شي. انسایټس لري سوشل میډیا پلیټفارم، تا خپل انسایټس لري. انسایټس مطلب چې تا آګاه کوي چې تا چینل یا پلیټفارمز چې دي کم وخت کې څونه خلک یې ګوري، آیا دا خلک تعلیم یافته دي، بې تعلیمه دي، ښځې دي، نر دي، څو کلن دي، د کوم ملک نه دي. دا ټول تا ته خلاصه کوي، مختصر کوي، درکوي درته چې دغه خلک دي. ته کولی شي پوه شي چې ښه ما پروډکټ د دغه خلکو انټرست پکې زیات ده، نو د همغه ټایپ خلکو کانټینټ ته جوړوي، اپلوډوي. ټریډیشنل مارکیټ کې نه شي کولی. ټریډیشنل مارکیټینګ کې بس لاړو ایډ وشو، ته نور نه خبر چې دا ښځه ګوري، سړی ګوري، څوک یې ګوري هم یا نه یې ګوري، کم عمر خلک یې ګوري. بس مقصد ګوري هر چاته چې مخې ته ورغی، که فایدهمند و ښه، که فایدهمند نه و درنه پاته ده. دغه مشکل جوړوي ټریډیشنل مارکیټینګ. سوشل میډیا پلیټفارمز کې بله خوبي دا ده چې ته مختلف قسم کانټینټ اپلوډولی شي. عکس اپلوډولی شي، پوسټ کولی شي یو ټیکسټ شکل باندې، بل شی کولی پول جوړولی شي، ویډیو اپلوډولی شي. نو ګوره څونه مختلف قسم ټایپ شول. مګر ټریډیشنل مارکیټینګ کې که ریډیو ولا صرف आवाज به او آډیو، که اخبار به یو نوشته به ولا داسې عکس به و چیرې،
که ټلویزیون ټي وي او دا شان بیا به ویډیو له د هر یو مختلف پلیټفارمز صحیح ده سوشل میډیا پلیټفارمز کې ته ټول یو ځای کولی شي هر یو چې غواړې یا ټکسټ واچو یا عکس واچو یا پول واچو یا ویډیو اپلوډ کا کم یو هم چې مشکل نه لري ته اوس موږ څو قسمه پلیټفارمز لرو فیسبوک لرو انسټاګرام لرو خپل یولرنا اوس یو سوشل میډیا پلیټفارم ده بایټس لرو په یولرنا کې ټویټر لرو لینکډین لرو یوټیوب هم کولی شي خپل مارکیټینګ پکې وکړي د پروډکټ ګوره څونه ډېر شول مګر هر یو مختلف قسم آډینس لري خپل فیسبوک چې ګورې جنرال آډینس لري فرینډس او څوک هم چې دي فیسبوک کې شته دي انسټاګرام کې عموما بي ټو بي سیل دپاره بزنس دپاره خلک استفاده کوي خپل پروډکټ خرڅول دپاره عموما زیات خلک انسټاګرام استفاده کوي لینکډین چې څونه هم کمپنیان ته کولی شي لینکډین کې را پیدا کړي دغسې هر یو مختلف آډینس لري چې دا هغه وګورې تا پروډکټ کوم آډینس سره میچ کړي چې ته کولی شي هلته خپل د پروډکټ پروموشن وکړي اپلوډ کړي کانټینټ دې ورته جوړ کړي کولی شي چې نور هم زر ورسیږي تا پروډکټ خلکو ته صرف دا نه ده چې د خپل پروډکټ مارکیټینګ کولی شي خپل پروډکټ ته خلک راوړلی شي په سوشل میډیا پلیټفارمز کې نور ډېرې طریقې دي چې ته سوشل میډیا پلیټفارمز یوز کولی شي مثلا سوشل میډیا پلیټفارم کې ته خپل برانډ جوړولی شي چې کله د خپل برانډ جوړ کو په ډېر اسانه طریقې سره ته هغه برانډ پروموټ کولی شي ډېر زیات آډینس خپل برانډ ته راوړلی شي سوشل میډیا د طریقې نه انټراکشن ته کولی شي خلکو سره کمیونیکیشن کولی شي چې ښه شی د پکار دی شی مې پکار دی او هر څه چې دي سجیشنز لري آرډرز لري هر څه چې خپل خلکو سره خپله کمیونیکیشن لري ته دا نه ده چې بل چاته به ځي هغه بیا تا ته وایي یا نه وایي ډایرکټ خپل هغوی سره کانټیکټس لري یعنې خپل ځان ته یو آیډنټیټي ته جوړوي یو شناخت ځان ته جوړوي په سوشل میډیا کې بل شی ده چې ته هغه څه کانټینټ پیدا کوې چې کوم کانټینټ خلک خوښوي یعنې ته پوهېږې ایډس باندې خو ته نه پوهېږې تلیسونه چې کوم کانټینټ خلک خوښوي مقصد هر څه اپلوډ شول لاړل سوشل میډیاز کې ته بعضې کانټینټ جوړوې هغه ډېر خلک یې ګوري بعضې جوړوې کم خلک یې ګوري بعضې جوړوې چې هغه کم نه هم کم ګوري نو ته پوهېږې چې کم ټایپ کانټینټ خلک خوښوي نو چې هغه ټایپ کې زه مخکې لاړ شم ډېر خلکو ته ما پیغام ورسیږي نو ډېر خلک به ته اټریکټ کې ځان ته سوشل میډیا پلیټفارمز کې یو بله خوبي دا ده چې ته کولی شي چې شی کې ټارګیټ کې خپل آډینس بیسډ آن شي عمر لوکیشن او بل جنډر چې څو کلنه پورې ته غواړې تا دا پوسټ وګوري یا تا دا پروډکټ وګوري کوم ځای کې دا تا پروډکټ وګوري که ته غواړې تا پروډکټ زیات په افغانستان کې خرڅ کړي نو افغانستان کې هغه سپیسیفیک لوکیشنز ورکوي چې دغه ځایانو کې وګوري بل څوک یې ګوري دا پروډکټ ښځو دپاره ده او که نرانو دپاره ده که ښځو دپاره یې صرف ښځه انتخابوي نرانو ته بیخي دا پوسټ نه ورځي صرف هغه ښځو ته ورځي که نرانو دپاره یې نرانو ته یعنې دونه ته فری هینډ لرې په سوشل میډیا کې او سوشل میډیا طریقې نه ته کولی شي چې وکړې خپل د پروډکټ پروموشن وکړي نو دا و یو جنرل معلومات د سوشل میډیا پلیټفارمز باره کې څنګه کولی شي خپل مارکیټینګ خپله وکړي ضرورت ونه لري چې بل چاته لاړ شي تا مارکیټینګ وکړي نو امید لرم چې زده شوي اوسي که ویډیو مفید ولا شیر یې کړئ نور دوستان سره چې هغوی هم خبر شي یوټیوب یې موږ سبسکرایب کړئ او بل آیکن باندې کلیک کړئ چې نور هم څه انفارمیټیو معلوماتي ویډیوګانې تاسو ته راشي